السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو خدای دې وکړي چې تاسو به جوړ یاست، په خیر به یاست. له ټکنیکل زده کړې چینل څخه بیا هم په یوې نوې او خوندوره ویډیو کې راغلی یم. ملګرو نن مې د واټساپ لپاره یو زبردست اپلیکیشن یې پکې راوړې ده چې ستاسو به یقیني ډېر حیرانه او ډېره به خوښه شي. که مو ولیده ملګرو نو ضروري به دا اپلیکیشن ستاسو په خپل موبایل کې انسټالوئ. نو راځئ ملګرو دا طریقه زه تاسو ته په ویډیو کې وښیم. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې زه تاسو څخه ډېر په درنه هیله کوم که تاسو زموږ چینل ته نوي راغلي یاست نو زما چینل درشه سبسګرائب کړئ. د سبسګرایب کولو لپاره به سور د سبسګرایب بټن باندې کلیک کړئ او خوا کې کوم د بیل ایکن ده په آل باندې کلیک وکړئ. دې سره زموږ هره ویډیو تاسو ته په وخت سره دررسیږي. او ویډیو لایک کړئ ملګرو، که مو خوښه شوه نور ملګرو سره خامخا شیر کړئ. نو راځئ ملګرو په ویډیو باندې پیل کوو. د هغه لپاره ملګرو تاسو ته یو دغه اپلیکیشن ته ضرورت ده چې تاسو یې را ډاونلوډ کړئ. ملګرو سکرین په مخ تاسو ګورئ چټ لاک په نوم یو اپلیکیشن دی. له پلی سټور څخه به یې ډاونلوډ کړئ. که هغه ځای څخه نه سئ ډاونلوډ کړئ ډسکریپشن کې مې لینک درکړی، له هغه ځای څخه ډېر په راحته ډاونلوډ کولی شئ. نو راځئ ملګرو په ویډیو باندې پیل وکړو. د هغه لپاره ملګرو تاسو دغه پکې ته به راسئ. ملګرو هغه لپاره چې راغلئ ملګرو دلته تاسو د خپلې خوښې ژبه ورته انتخاب کړئ. زه مثال انګلیش ورته انتخابوم. په اوکې اپشن باندې به کلیک وکړئ ملګرو. دلته ملګرو په دریو خانو کې ملګرو یو پین ورکړئ یا کوډ ملګرو. مثال زه یې ورکوم ملګرو، تاسو به یو کوډ ورکړئ ملګرو. بیا په اوکې اپشن باندې کلیک وکړئ. دا د ملګرو موږ ته اوس یو بله صفحه راخلاصه. تاسو په دو نشان باندې کلیک وکړئ او دا سر ته راسئ لاک ان واټساپ چټ ملګرو. تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. بیا په اوکې اپشن باندې کلیک وکړئ. دلته ملګرو تاسو راسئ لاندې یو څه ښکته ملګرو دلته تاسو چټ لاک په نوم هغه پیدا وي. دا به اپ ملګرو دا به آن کړئ. اوکې اپشن باندې به کلیک وکړئ، علاوه یې کړئ. بیا ملګرو تاسو بیرته هغه ځای ته لاړ شئ سر اپشن ته. بیا په اوکې اپشن باندې کلیک وکړئ. تاسو به ډایرکټ واټساپ ته اوس مثال ملګرو مثال دوی ته یو کوډ وکړم د ګروپ ته ملګرو چې تپتو په نوم ده. اوس ملګرو راځو ګروپ ته ملګرو ګورو چې کوډ ورلیدلی که نه. دا د ملګرو زموږ د اجازې څخه پرته هېڅوک اوس نشي کولی د ګروپ ته ور داخل شي ملګرو. هغه کوډ به ورکړئ، تاسو بیرته ور داخل شئ ملګرو. نو دا طریقه و ملګرو. هیله لرم چې ویډیو مو خوښه شوي. که مې ویډیو خوښه شوي ویډیو خامخا لایک او نور ملګرو سره خامخا شیر کړئ. او که مو چینل نه وي سبسګرایب کړی چینل سبسګرایب کړئ. تر بلې ویډیو د الله په امان.